تیر لسګل کالو کې په لاهور کې اویافي سرونه کمی شوې په خبرو لاهور کې د سموګ لور جې ډېرې مسلې دي آلودګي با قاب کول لپاره مو پلان جوړ کړي په دې سنگین مسله وړاندې توجه نه ورکړې شوې وزیر اعظم عمران خان لاهور کې میډیا بریفینګ په وخت وینا وایي د ماحول صفا ساتلو لپاره به صفا تیل راغواړو آیل ریفاینریز ته مو درې کالو وخت ورکړی وزیر اعظم عمران خان په یو ورځنی دوره د پنجاب سرخار لاهور کې موجود وزیر اعظم عمران خان د پنجاب وزیر اعلی عثمان بوزدار او سینیئر بیوروکریټ سره ملاقاتونه کړي عمران خان وایي بیوروکریسي د هیڅ قسم سیاسي دباو کې ناراضي خپل کار د په مرټ دوامدار ساتي ملک معیشت په صحیح ډګر روان شوی معاشي ټیم د مبارکۍ مستحق دی حکومت یو کال کې په څلورم ځل د بجلۍ قیمتونو کې اضافه کړې ملک کې په ګرانۍ او بیروزګارۍ د وزیر اعظم ټیم د مبارکباد مستحق دی د نون لیگ رهنما حسن اقبال په حکومت تنقید وایي عمران خان د خپلو ناکامو الزام په افسرانو لګوي پیپلز پارٹی خپل یومي تاسیس د کشمیریانو په نوم کړی کشمیر په معامله پیپلز پارٹی همیشه اړومبی کردار ادا کړی پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو مظفر آباد کې پیپلز پارٹی یومي تاسیس جلسې ته خطاب وایي ذوالفقار علی بھٹو اقتدار پریښو خو په کشمیر یې سودا نه وه کړې پاکستان مسلم لیگ نون مرکزی رہنما خواجہ آصف آئی دہاغوی پارٹی تا آزادی مارچ پر بدل کے آفر نہ دے شوے دا جائی وائی آزادی مارچ نہ نون لیگ تا اس فائدہ نہ دے شوے دا خبر غلط ادا چی نواز شریف تر آزادی مارچ دا بول وجہ زمانت ورکڑے شوے قومی اسمبلی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف لخوا چیف الیکشن کمشنر لپاره درې نمونو تجویز شہباز شریف لخوا وزیر اعظم تخت کې ناصر محمود کوسا جلیل عباس جیلانی او اخلاق احمد تارن نمونه لیږلی شوی موجوده چیف الیکشن کمشنر ملازمت موده په شپږم دسمبر ختمیږي دریالی وزیر شیخ رشید وایي آرمی چیف ایکسټینشن په معامله به قانون سازی شپږو هفتو کې دننه کوو شپږ هفتې پس به آرمی چیف ملازمت موده درې کال لپاره وغځولی شي پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف زرداری په اړه وایي د آصف زرداری خلاف یو نوی کیس را روان دی د وزیر اعظم لپاره اطلاعاتو مشیره فردوس آشکوان وایي اپوزیشن به هم د آرمی چیف د توسیع لپاره قانون سازی کې مرسته کوي آرمی چیف د ملازمت موده غځول لپاره به د قومي اسمبلی او سنټ ته په اسانۍ سره قانون پاس کولی شي ځکه چې دا د سیاسي نه بلکې قومي معامله ده د پارلماني کمیټې لخوا د اعلی ججانو تقرری نه وړاندې انټرویو اخیستو فیصله اعلی ججانو تقرری لپاره جوړ شوې پارلماني کمیټې غونډه تحریک انصاف رهنما علی محمد خان په مشرۍ کې ترسره اجلاس کې په قواعد کې ترمیم راوستو هم منظوري ایڈیشنل سیشن جج تنویر اقبال اخبار خیبر پختونخوا وزیر صحت ڈاکٹر احشام من نام اللہ خان اور دائلار ایس ڈائریکٹر نور شلوان برکی پر شمول دنور و ملزمان خلاف مقدمہ درج قبول حکم کرے متعلقہ ملزمان دائلار ایس کے پر ڈاکٹران تشدد کرے خیبر پختونخوا ټول لوی عدالت لخوا افغان کډوالو ته کاروبارونه د قانون په دایره کې راوستو حکم افغان کډوال به د قانوني کاغذاتو ورک پرمټ نه بغیر هیڅ قسم کار نه کوي افغان وګړو ته به کورونه هم د بغیر دستاویزاتو نه نشي ورکولی د صوبې لوی عدالت لخوا افاق او صوبایي حکومت قانون سازۍ لپاره احکامات جاري د بلوچستان پسنی سیمه کې د پاک بحریه او اینټی نارکاټکس فورس کامیابه کاروایی بهر ملک ته سمګل کیدونکي 1.25 کیلوګرامه چرس برآمد پاک بحریه ضبط شوي منشیات این ایف ته حواله کړي ترجمان وایي کامیاب آپریشن د پاک بحریه بهترین سمندري نگراني نتیجه ده
400 باجوړ کې د ولس لخوا د ګرانۍ خلاف احتجاجي مظاهره حکومت نه ټکسونه واپس اخیستو مطالبه مظاهرچیان وایي حکومت ظالمانه ټکسونه لوجې دا ملس ژوند مشکلاتو سره مخ شوی غریب ولس دوه وخته روټۍ چلول هم ممکن نه دي تریکه انصاف حکومت ولس ته ریلیف ورکولو دعوا په مکمل توګه ناکامه شوی دیر بالا ولس لخوا سلطان خیل کې احتجاجي مظاهره مقامی روډ هاړ کې سما ټرافیک لپاره بند وګړو ته پتا ګراته کې مشکلات مظاهر چیان وای سیما کې ولس ته تر دې دمه روډ نه جوړ کړی شوی ولس ته پتا ګراته کې سخت مشکلات دي حکومت د مقامی سړک زر تر زر جوړ کړی کچری او میاشت کې پر عمل درآمدونه کړې شو نو احتجاج دایره به غځولې شي ہریپور کی پمین سڑک دگاڑی اور ٹرک جنگے دو پیخا نتیجہ کی اوتن مر نوخار کے ہم ٹریفکی حادثہ نتیجہ کی اوتن دجون نہ محروم یو سخت جوبل دوان حادثے دبے احتیاطی اور سپیڈنگ نوجشن پیخور پر شمول ٹول ملک کے سبزیانوں کی متنا و سم بے قابو ایران نہ ٹماٹر اور رسیدو باوجود دقے متون کے خاص کمے نہ دے شوے پیخور الس وائی سبزی اخستل دا مولس دوس نوتلی ایڈلی ٹیسٹ کے پدوائم اور رزد بولران نفس دکامی ٹیم بیٹس مینان و ہم ناکامہ آسٹریلیا اخبر ڈن بیننگز پر پینز سو ایو کم نوی رنزون و ڈیکلیئر کرے جواب کی کامی ٹیم بیٹنگ دشوگو دیوال ثابت پدوائم اور رزد لوب ختم دو پورے کامی ٹیم دشوگو لبقار پر زیان سلو کم سل رنزون جوڑ کری شان مسعود نولا سے معمولک دعا اظہر علی و واسط رفیق نہا نہا افتخار احمد لس و محمد رضوان پر صفر آؤٹ شوے آسٹریلیا لخوا میچل سٹاک سلو وکٹی اٹلی ٹیسٹ دویم ورځ په ختمې دو کپتان بابر اعظم او یاسر شاہ په کریز موجود بابر اعظم کامی ټیم کې ټول نه زیات درې څلوېښت رنزونه جوړ کړي د آسټریلیا ډون بیننګز بری ختمولو لپاره کامی ټیم ته اوس هم د څلور سوه درې رنزونو ضرورت دی د بونیر پیر بابا غدیزی گراؤنڈ کی امن فٹ بال ٹورنامنٹ ترسرا فاخر اورس مشہور ملما بریگیڈیئر عامر رشید کامیاب لوبغاڑوں کے نامونہ تقسیم کری ضائع السوائی داس قسم ٹورنامنٹ تابعہ قبل ڈیر ضروری دی دے سرا زوانان دا منفی سرگرموں نہ بچ کی گی لندن کې د یو تن لخوا په مقامي وګړو د چاکو په ذریعه حمله نتیجه کې دوه وګړي مړه حمله کوونکي شناخت د عثمان خان په نوم شوی حملې دوران د پولیس لخوا په چاکو بردار ډزې چاکو بردار په موقع وژل شوی برطانیه پولیس وایي د حمله کوونکي د نیټورک پلټنې کولی شي سیکیورټي فورس سیمه خپله ولکه کې اخیستې لندن کی اوبل مقامی اسپتال تا نواز شریف منتقلی دا حملے لوجہ ملتوی میا محمد نواز شریف نن دا علاج دا پارا بل اسپتال تا منتقل کولے شو دنو لیگ تا حیات قائد دا تیری اوی ہفتے راسی لندن پا مقامی روغنتون کی زیر علاج دے دا بہرنے چارو وزیر شاہ محمود قریشی وائی مقبوضہ کشمیر پاڑا او آئی سی لخوا ہم تشویش سرگند بنے شوے کم چی دو آئی سی تنظیم لخوا دا پاکستان دریز حمایت دے مقبوضہ کشمیر کے جماعتونو ته د مودی سرکار لخوا تالی لګولې شوې د او آئی سی لخوا د بابری مسجد په معامله هم د افسوس او تشویش څرګندونه راغلې د هند لخوا مقبوضہ کشمیر کې د جبر کرفیو او لاکډاون لړۍ څلورمه میاشت کې داخلېدونکې دي کور په کور د مودی سرکار لخوا مقبوضہ وعده کې د جبر نوې طریقې وجود کې راوستلې شي کرفیو او لاکډاون له وجې وعده کې د ژوند هره شعبه متاثره نړیوال ولی د هند جبر منې کولو کې ناکامه
نړیواله ادارې او ملګری ملتونه د مقبوضه کشمیر کې د هند د ظلم پلټنې وکړي هند را مقبوضه کشمیر کې د بشري حقوقو خلاف ورزي بند کړي د او آی سی بشري حقوقو تنظیم لخوا د ملګری ملتونو نه هم مقبوضه کشمیر د شخړې په اړه د پاملرنې کولو غوښتنه پاکستان د فریخارجا لخوا بیان هرکلی افغان طالبان بیا د امریکې سره مذاکرات شروع کول ته تیار طالبان ترجمان ذبیح الله مجاهد وایي طالبانو مشران د امریکې سره مذاکرات شروع کولو لپاره تیار دي تېره ورځ د امریکې ولسمشر ټرمپ طالبانو سره مذاکرات شروع کولو اشاره ورکړې وه د صهیوني فوجي لخوا فلسطینیانو ډزې له وجې یو فلسطینی شهید فلسطین چارواکي وایي 1300 ورځو راسې د صهیوني ریاست خلاف د فلسطینیانو لخوا پوره من احتجاج کولی شي په کوم چې اسرائیلي ځواکونو لخوا تشدد هم شوی او د افریقي هیواد کینیا کې سخت بارانونه له وجې یو سلشل وګړي مړه کینیا مختلفو ښارونو کې سیلابي صورتحال پولونه سړکونه هم اوبو کې بهیدلي بجلی او نور د مواساتو نظام تباه شوی هسپتالونو کې امرجنسي لینډ سلایډنګ کې یو شمېر ګاډي هم تباه شوي سخت باران له وجې لس لکه خلک متاثره